نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد دلسم محرم په ورځ باندې خپل کوروالو باندې خپل اهل او عیال باندې د خوراک په معاملې کې پیسې خرچ کوي خوراک کې وسعت پیدا کوي د دې دوه فائدې دي و فائدہ خدا ده چې الله تعالی به د تا په رزق کې برکت پیدا کی الله تعالی به د تا په رزق کې وسعت پیدا کی فراخی به پیدا کی الله تعالی او دوه فائدې ده چې الله تعالی به د تا فقر او فاقه غربت دا ختم کی نو د لسم محرم ورځ داسې ده چې په دا کې په خپل ځان باندې کا پیسې خرچ کړي خوراک په معاملې کې خوراک ش خوراکو کې صدقه او کې خپل کور ولو باندې خرچ کړي الله تعالی به داسې انعامات ورکوي حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اماد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نظر و دلی دی من وسع علی نفسه و آلہ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنتی و ایکم یو کس چې د عاشورې په ورځ باندې د لسم محرم په ورځ باندې په خپل ځان باندې یا په خپل اهل او عیال باندې د کور په والو باندې مور پلار بچان خزہ څومره چې پکور کې وي په دې باندې کچیرته دغه پیسې خرچ کی وسعت پیدا کی پرزه کی په خوراک دی خوراک په معاملې کې وسع الله سائر سنته بیا الله تعالی پوره کال دې د پرزه کی الله تعالی وسعت پیدا کوي څومره زیاته فائدہ ده خو بس د لږ غلط فهمي دی وجنا د سستی دی وجنا بس بیا دغه خبره د مونږ تاسو نه ټولی ویرې شوی نو په کار ده چې په دغه ورځ باندې د خوراک په معاملې کې مونږ تاسې وسعت پیدا کو د وسعت نه دا مطلب ده چې څومره شریعت اجازه راکړې وي خپل حد ده د حد نه تجاوز کول افراط او تفریط نه کار اخیستل دا ټیک خبره نه ده بس چې انسان څومره طاقت وي وسعت وي یو سړی به ډیر مالدار وي هغه غټه صدقه کولای شي عادي د حیثیت مطابق ده او یو سړی به غریب وی دومره به مالدار نوی استطاعت توفیق په نوی دی زیات پیسې خرچ کولوال بیا د دې افراط تفریط نه کار نه اخلي بلکې څومره د طاقت وی وسات وی هغه مطابق ته پیسې خرچ کوي او داسي حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ او داسي مشهور محدث یحیی بن سعید او مشهور امام مفقی سفیان بن عیینه دا فرمایي وای مونږ د دې خبرې تجربه کړی ده او لکه څنګه چې نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی دي داسې بالکل هغه خبره مونږ په سترګو باندې ولیدل چې مونږ په دا ورځ باندې د خوراک په معاملې کې وسعت کاو ښه خوراک هم کاو خپل ځان باندې هم او اهل او عیال باندې هم بیا د دې کومه نتیجه ده د رزق د وسعت ولا د مونږ په خپل سترګو باندې ولیدل دا خو د لسم محرم په ورځ باندې د پیسو خرچ کولو والا خبره ده چې خپل اهل او عیال باندې د خوراک په معاملې کې پیسې خرچ کړي او بیا په دا ورځ باندې د روزې څومره زیات فضیلت نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای کوم یو کس چې په دغه ورځ باندې روزه ونیسي د لسم محرم په ورځ باندې الله تعالی د دوه د تیر د یو کال ټول صغیره ګناهونه معاف کوي نو څومره زیات غټه خبره ده چې الله تعالی د یو کال صغیره ګناهونه درته معاف کړي ا صرف د یوې روزې د برکت دی وجنه نو په کار ده مونږ ته او تاسو ته هم چې د لسم محرم یا د یو لسم ورسره یا نم او لسم دا دوه ورځې مونږ تاسې روزې ونیسو او په خپل خوراک کې وسعت پیدا کو او خپل اهل او عیال باندې خرڅ کو نو یو الله تعالی مونږ ته ډېر ډېر زیات ثمرات راکوي نو چې څه مو ویل الله تعالی دې مونږ تاسې ټولو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق رانیسي.